بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله د خبرونه سره اوسې ګران لیدونکو تاسو نن بیا هم دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندې بڼه ګورئ محترم لیدونکو نن په دې غږیږو چې په روژه کې د عبادتو د قبلېدو فرصتونه لټوو راځو دې ته چې فرصتونه څومره دي پروژه کې زیات شوی کې کم شوی کار خبره ده فرصتونه زیات شوی په دې هم خبرې کوي چې ولې فرصتونه زیات شوی علت څه ده مسلمان بیا له دغه فرصتونو څنګه ګټه اخستل شي خوشبختانه د همدې موضوع د تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره ده کور دی ودان وی چې لزان سره لږ ګران لیدونکو تاسو هم کولای شئ د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او کوشش وکړئ د موضوع په اړه پله مو پښتني مدرخ کې مدني صاحب خره غلاس تړي مشه هر کله راشه الله مو خوشاله را قدمون سره صاحب تاسو ته ټول روزه داران ته سلامونه ونی کې له السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعلیکم السلام ورحمت الله مدني صاحب دچی زمون خويندې ورونه هغه څوک چې ذکر کړی وي خو څنګه سې لوستي د پروژه کې فرصتونه سومره دي ډیر شي وک کم شي هغه ورونه خویندې چې د میډیا د لارې اوري د لوډ سپیکرو د لارې اوري کور کې د بچیانو نه اوري د خاوندانو نه اوري نو په دې باندې پوهې دي چې پروژه کې د عبادت د قبلېدو د دعا د قبلېدو هغه فرصتونه بیخي ډېر شوي دي هغه چانسونه بیخي زیات شوي دي فقط حرکت پکار دی که چا لاس پورته کړو سمدستي دعا قبول ده او که عبادت ته ودرېدو نو کې شک نشته چې قبول دی ځکه هر څه ښکاره خبره د اخلاص نه دي راځو دې ته پوښتنه دره چې ولې د یو لس میاشتونه هلته یو لس میاشتې نورې دي یوازې رمضان مبارک دغه چانس د امت ته د انسانیت ته ورکړ شوی تر څو دعا یې هم ډېره قبوله شي عبادتونه یې هم ډېر قبول شي الحمدلله الحمدلله الذي جعل الصيام مكفره لذنوب العباد والصلاة والسلام على خير العباد محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم الأمين وبعد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبي وبعد بیا هم دا الله نو امید لرو چې زمون دا کم عبادت چې اصلا په عبادت هم نه شمارل عبادت ته الله دې په خپل فضل او کرم او دې میاشت برکت په صحیح عبادت سره قبول کی یو قصه را یاد شو سره په دا چې زمونږه کم عبادت او نه چلېدل عبادت الله دې دا قبول کی نعم ودا ترکیه عثمانیه چې ودا ډېر لوی خلافت تر شو نو دلته یو نانوای او ننبای وی کوله ډوډۍ چې خلکو ته ورکړي نو دا ډېر مخلص و دوم راش بور باندې و چې دا ډوډۍ به خلکو ته نوړه ځکه کال ته اصول دا و چې الته په یو بلش کرے به میخه ودی ننوای کې چا به چې لاس ډوډۍ واخیست دوه بیا کې واچول څوک چې مسافر تیر دمو جنې ډوډۍ اخیستله سوال نه وګدای بالکل بند و او دا یو نظام جوړو چا به چې واقعا ضرورت هغه جنې ډوډۍ اخیسته نو چا ضرورت بمنو چا به شل ډوډۍ به کې چول چا دیر چا دا اصول عام دی و ذکر یو نن یو ډیر مخلص و نو پاغه پاجی بابا مشهور دا بابا چې دی دا ترکی استلا ده بابا مشر ته وای نو د چې د ننوایی د دخل ته بناستو پیسو ته نو یو زنانه و هغه ځان سره فکر کړی چې دا د ډوډۍ پخول او دا څومره تکلیفي شیخ صاحب لکه چې نن تر روژه کې وږی شوی ځکه اول نه د ډوډۍ قصه در یاده شوه همداسې بالکل ځکه ما همدا قصه نو چې کله دا ښځې دا تصمیم ونیو نو وایي ځان سره څه جعلي پیسې ځان سره واخیستې دې ښځې نو لاړه پیسې ورکړلې دي بابا ته چې په ډوډۍ او هغه جا پیسې واخیستې دي دخل کې واچولې
دته لس ډوډۍ ورکړې نو لار کې دا ډېر خوشاله نو نو بل بابا مې غلط کو غلط شو دا چې ناچله پیسې جالي پیسې مور باندې و چلول نو دا خزي خو یو عادت لري چې خبره خلک یې نه ټینګي طبعا خپل خوار خواندې سره دا خبره شریک کړل چې تا ته ویم چاته مو د سیو کار روان هغه ویل ها هغه هم دا کار شو نو دا خبره تقریبا د سی لس دولس شل ډیر شو کس ته ورسېده په دوی ورته جالي پیسې به وړي بابا بلس لس ډوډۍ شل شل ډوډۍ ورکول دی باندې دا ورځ تیرې دي دوی ډیر طبیعت خوشاله نو د روزې میاش راغل روزې میاش راغل نو دا بابا تهجد ته ودرېد تهجد ته ورته د شپې وی چې الله زه په دې خ په یده لمه چې دا خلک ما د جالي پیسې راوړي دا ول ورځ نه د پیژندلې وغه مې نه کو دا ټول قسم یا الله د رمضان ته ساتلې و نو او دا جالي پیسې د جنماس چې اوار ک دا جالي پیسې یو طرف ته کې خو دې او دا صحیح چې دا کوم دا دی خو طرف یا الله دا جالي ما ته معلومه وي خو دې لپاره چې خزي او خلق مسلمانان خجالت نشي نو ما څه بنو ویل کنه په خپو یم چې اول ورځ نه جالي پیسې د خزي راوړي به مونږ ملګری پیدا کړی دې ما چلولې دې به دا فکر کاو چې زه په نه پوهه زه په خپو یم یا الله خو زه عاجز بنده و ما ګناګار انسان ما نو د دوی دا نه چلی پیسې ما د چلولې 13 یا الله ته غفوره ته ستاره ته رازقې نو زما دا نه چل عبادت د خپل دربار قبول او منظور کړه حالت ځان سره نه چل پیسې نه چل پیسې تاریخ وي چې الله چې دا نه چل ما خستلې سره د دینه چې زه سم نه یم هیڅ سم زما د لاس نه کیږي فقیر نه کار ما کوي ما کول شي یا الله ته خو د ذات غنی سومدي غفار رزاق خالق د صفاتونه وي و دې ټول د الله اسماء الحسنا چې ورته ذکر کړو او باندې حاتفي आवाज وشو په دې کمزې کې چې جنماز باندې ناست حاتفي आवाज ورته باندې وشو چې زه هغه خالق او رازق ذاتم چې ته زما بندگانو ته تیرې دي د دوی نه چله پیسې تا خستلې زما استاد د عبادت ماده د چلش په مقام باندې شو ته الله ته د الله طرف نه مغفور شو او بخل شو نو خبر هم دا و چې د رمضان پوري نو دا وګي خولګي خبرم او سره زمنن دا د پن نه ډګه کیسه ورست اړي که خلو السلام علیکم ورحمت الله زمو غاوري السلام علیکم سلام مهرباني خور پختنه وکي بل سیرت صاحب زما پختنه دا چې زما کور کې یو مریض دی ما شو مرکره شوای دی تینځي وشره دی ا دې تر دې راځي چې لیوی او روزا خري او څنګه دا پښتنه کوم چې د دې د نه فاس حالت دا د پاک ده دا کولای شي چې اوس روزا ونیسي او څنګه نو به ولې روزا خوري ما شو مرکره شوای دی په شو من روزا ولې خوري چې پاک ده مشکل لري کنه مشکل لري چې روزا خوري کنه نفاس حالت کې دا کنه د مریض د نفاس حالت کې تل وی خرج د نفاس حالت کې او د دې نفاس پاک ده لکه له خرج نه مخکې دا پاک ده او دا غواړي د دې روزه کې چې وی نشي کنه سمه ده خور خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکې مخه تا شیخ صاحب راځو اصلي موضوع اه قدرمن سیرت صاحب دا ده اصول د دې چې یو تجار یو کمپنۍ په کالونو کې یا په پنځه کالو کې یا په یو کال کې یو ځل خپل مال لیلام کوي نو د پاره د شهرت ته پیدا شو د مال ترویج یا تخفیف اعلان کی او تخفیف یا د میډیا د لارې نه اعلان یو د جوړ شي او دا اصول چې دي دا عقلا مقابل د قبول دی او منطقي دی ځکه دې کې یو نشاط پیدا کی او یو تازګي پیدا کی یو شورش جوړیږي یو حرکت جوړیږي او د کمپنۍ مال د پارخه خریداران پیدا کی په دنیا کې باطل معبودان دا څوک چې ورته سجدي کوي او سر ورته کوي او ورته عبادت کوي دا د ډیر زیات دي د هر چا د پاره یو دین دی که هندویزم ده که بودایزم ده که مجوسیت ده یو چاته سجده کوي
خود یو معبود د طرف نم چاته یو دسی د فرصت اعلان نه ده شوی باندې چرته د بوت له خله دارا ونه وته چې نن د تاسو د پاره دایو پرګرام ده ټول ورځ دی ورته خدمت کوي ته کې شک نشته او عابدان د معبود په خدمت کې دي بلکې عبادت کې نه خدمت ورته کوي هغه صفائی کوي دا هغه نظافت خیال ساتي هغه جارو کوي پاغه باندې زد دوا وهي د میکروب زد دوا ور باندې وهي الله پاک جل جلاله دا چې معبود بر حق چې منغوي دا دې حق لري چې منغه عبادت وکړو هغه ذات چې دې حق لري چې منغه عبادت وکړو د دې معبود په دې دروجه کې یو لیلام کوي یو اعلان کوي چې په ډیر ارزانه مبخم په ډیر ارزانه او په ډیر مفتم بخم اصلا هیڅ عبادت پروژه کې صرف هغه فرض مونږ وشي په خپل دا چې سهار نه ډوډۍ نخوري تر ماښام پر دغه هر ثانیه په عبادت حسابي کې دلته نه چې تلاوت دور سره کاغه یو بل ذخیره ده چې مونږ دیو کاغه بل ده چې نفل دیو کاغه بل ده چې صدقه دیو هغه نور دی هغه نور فرصتونه دي خو صرف همداسې یو سړی ناست دی سهار مونځ یې وکړه قدر مسیح رسم بس ډوډۍ روژه ده بیا ماسپښین فرض مونځ وکړه بیا د مازدیګر مونځ وکړه ماښام ته روژه ماته کړه نور تلاوت هم ونه کړه هیڅ نیک نیک نور عمل ونه کړه دا په خپل یو عظیم عبادت دی دغې خلکو ته الله وایي چې تاسو به په ورځ د قیامت د ریان د دروازې نه جنت ته داخلیږئ دا دا هغه چا لپاره دا چانس دی دا چې ورسره اضافه نور عبادتونه کوي دا لایته نه دا د شمار لاندې نه راځي یو مش نمونه خروار پیش کو هغې ته برې د اړیکې به وخت مهربانه السلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ السلام علیکم تاسو مولای صاحب تاسو په دمو نه اچو شالوس مهرباني خور دا چې مولای صاحب مشکل لرو دا قزاري نه څنګه خلاصي وو مال دې څه کوم صورت چې مونږه راوخی دي وایو او دا چې باندېان لري څه خوشي کی کوم صورت کې کوي دي وایو مو ساتنه څه خوشي کی اڅه کوې ملاتو ځای راځه سوال غوړو سمه خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکې مخه ته شیخ صاحب راز موضوع ته یو فرصت چې د رمضان کې د غیل لپاره مش نمونه خروار بله رازوم دې ته چې دا خويندې او مورګانې او لورګانې په کورونو کې اشپزي کوي دا اشپزي د ورځې نه غیر امدی کوله او اکثر انداوی چې کوم کورنه چې نسبتا ګڼ وی هغه نوبت کوي او اشپزی کې دا ځانانه نن به ډوډۍ پخې او نن به دا قصبه مثلا دیک یو دا به ډوډۍ تندور باندې پخې دا به جارو کوي دا هر چا خپل نوبت معلومي خو دغه رمضان میاشت راغله هغه اشپزی چې د شعبان په میاش کې دل خو بالکل د احسان دی د خپل کورنۍ سره چې ډوډۍ ورته پخیار وخت خو د همدغه پخلنځي کې چې دا سو کار کوي دوی د پاره وسه سو فرصتونه دا ما خپل ډوډۍ خپل اشپزي خپل دی کوي او چې منفط تر صائمن اوس یو خو را پات سي دلا یو زنانا په کور کې پاش پسانه کې دیږي وک چې دې دې وکړه کدن دروځي مثلا اتم ورځ سه شنبې شو دا غاتور چې تیرې شي دې اته ورځ مثلا دې کړه دا کم اس کم په کور کې شپږو کس تر لس کس مونږ بونیس دا لس کس وو د دې دېګ نه ډوړې خوړلې چې دې ډوړې دا روزماته تیار کړه هغه چې چا روزنه ولې دا ډوړې او خوړه دا خپل ثواب شو خو دا غزانانه چې د اشپزي کړي دا لس کس ثواب غې ته الله ورکړه نومره لس کس دا نه مفته مزي ما ځکه هدا یو اعلان دی نو ما خو غوښتنه دا ده چې زنانه دی په روژه کې نوبت نه کوي ټول دی تی خبرې تکرار ته به راګرځو تر څو زمونږ خويندې خ په دې باندې پوه شي چې دا څه پخې چې دې کې دوی څومره څه لاسته راوړي یوازې خوراک نه دوی خو ځان نه خبرې نه دي سمې د اجرونو چکی پکې وهل کیږي واقعا تکرار ته به راځو خو د غاړي کا خلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام چې تاسو ښه بخیر خوشاله سه مهرباني پښتنه وکي پښتنه دا وسیله سره دا لار باندې زکات کې یو په دغه په اولاد باندې د زه حق دې شي نه خاطر کوي څنګه یعنی زوی پلار ته زکات ورکي
زوی اطلاع ورکوي چې موږ اطلاع او بل په خپل اولاد باندې خطه کوي چې لکه زکات د حصې نه. یعنی څنګه د زکات د حصې نه زکات نه بېله شوي که نه؟ خو هغه یعنی اولاد ته ورکولی شي همداسې باندې خطه کوي چې د دې نه. سمه ده خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړئ. ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزې له خپرونې سره پاتې شي. ګرانو لیدونکو بیا هم ستړي مو شي. مدني صاحب په دې کې غږېدو چې د عبادتو دعا د قبلېدو فرصتونه زیات دي. تاسو پرې رڼا مچوله حتی زه خویندو اشپزۍ ته مو اشاره لرله که دوی اشپزي وکړي نو چا ته چې اشپزي کړې او چا روژه ماتې پرې کړې ده دې ته مفت اجرونه لاسته ورکړي. او همدا یو محاسبه کوو. مطلب دا چې کوم محاسبه مونږ کوو دا حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من فطر صائما، چا چې یو روزه دار ته روژه ماتې تیار که هماغه نه اجر د دم دی. مونږ لس کسه یو حد یو صد یو کورنۍ دغلې تعداد په نظر کې نیولی دی، مثلا چې اته ورځې تېرې شوې نن اتمه ورځ ده، نو چې دا هره ورځ لس لس کسانو ته روژه ماتی تیار کړی وي نو اتیا، نو هغه خویندې چې اشپزي کړې هغوی اتیا روژې نیولې دي او مونږ اته. دا د دې اوس تفاوت دی. اوس اتیا اتیا او اتیا نو تقریبا 200 سالویخ شو که 200 شل تی جوړیږي 200 سالویخ. خا نو چې کله اختر ورځ کیږي د هر هغې زنانه چې کور کې اشپزي کړې د هغې څه د پاسه د 200 روجو ثوابونه شي، 200 روجې ونیولې دوی. نو دا چې اوس په میاشتو کې نو 15 میاشتې نه تقریبا جوړیږي، څلور میاشتې روژه دا اوس فرصت دی. اشپزي دې اصل کوله که نه، ځکه دا خو د دې کور کې ځانه اشپزي کوي که نه، اوس ورته الله جل جلاله دا فرصت ورکړه. دې ته مفتا وایي، دا مفته بخشم دا اعلان دی که نه، دا د لیلام یو اعلان. الله دا ثوابونه لیلام کړي چې راسې څوک اخلي په ډېر ارزانه، په ډېر ارزانه کار باندې دا لوی کار الله جل جلاله اعلان کړی. نو ښه خبره دا دلته اوس یو باریکي ده چې یو کس اشپزي کوي نو د دې مثلا د لسو روجو ثواب شو، که دوه کسه کې دواړو ته لس لس شو. دلته یعنې بخیلي ونهشي چې څلور پنځه کسه د اشپزخانه کې کار وکړي، که کمه کمه شکنین تیاری هغه ګیلاسونو کې اوباچي که نه، بس دا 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 فرصت دی ټول دې کې لاس په کار شي. چې دا فرصت د لاسه ورنه شي یو کس ته پرېږدي، ځکه دې کې فاستبق الخیرات، نیک کارون ته یو د بل نه ځان مخکې کوي. دا خو یو دې طرف ته شو. اوس دا پشمني کې چې دا تیاری کوي که نه، ان فی السحور لبرکه، تسحروا فان فی السحور برکه. دا چې اوس دا پشمنه یا سحری چې دا هم د روژه ماتی د روژه دار لپاره تیاری، دا یو بل برکت دی. معنی چې هر چا یو روژه پشمنه وکړه د لپاره یو برکت راغی. لس کسو ته تا پشمنه تیار کړو لس برکت تا ته راغی، او هر برکت د الله جل جلاله چې دی د هغې ځمکې نه تر اسمانه دی. مثلا د دې دا اندازه او دا یعنی دا د اسمان او ځمکې تر اسمانه پورې دا ټول د برکتونو نه ډک دا د یوې زنانه دپاره راشي بهترین فرصت دی. دا دغسې د هر چا دپاره دا نه، دا اوس الله پاک جل جلاله په موږ باندې رحم کړی. دلته ضروری خبره دا ده چې دوی دې دغه نیت هم ورسره همداسې مخلصانه ونیسي، یعنی دوی دې دا خپل مجبوریت نه ګڼي. او دې دا خو یقیني خبره ده چې په روژه کې د خویندو زنانو ثوابونه د سړو نه ډېر زیات دي، ځکه دا سړی خو په تیار راپاڅېږي پشمني سړی فقط جمعه ته ځي او تراوی کوي، بس کوک کوک روان چې والا ما خډېر اجرونه ګټلي. خو اجر دلته اصلي کې اجرونه زنانه وګټي، زنانه وګټي. دې ته سړی فکر نه وته متوجه شي دا څومره ښه. اوس راځه دا اوس یو بله مقایسه کوو دلته قدر منصیره. اوس دوی څو تقریبا 240 شوي که نه؟ خا 240 لس کسه کور کې چې 300 روجې شوي، 300 روجې شوي، صحیح شو. اوس راځه دا اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا یو میاشت د رمضان روژه ونیوله دا د جهنم نه څومره لرې کیږي؟ دا دومره لرې کیږي. یو حدیث دی چې یو قارغه غراب چې ورته وایي دا نوې پالوت راشي واولوزي،
همداسې پرواز کوي زی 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 تر څو چې د ده مرګ را ورسیږي. د قارغ عمر په سوونه دی، په سوونه کاله دی. دومره دا روجدار د جهنم نه لرې کیږي، کیدای شي څو ځل دا نړۍ. بالکل. نو اوس داسې فکر وکړه چې هره زنانه د جهنم نه څومره لرې شوه. دا چې ضرب کې دا ما ضرب کوو دا په کارکولیټر ماشین کې را ځای نه شو، هلته ځکه هغه ډېر دغه نه لري، ځکه دا اوس ډېر زیات راځي. دا اوس په کیلومیټر باندې چې حساب کې، ځکه تا چې مخکې ویل جهان نړۍ، نو دا دا بېخي لایه تناهي دا الجبر کې چې حساب ورک شي که نه. بالکل. میلنډ ورته ولیکې لایه تناهي، لایه تناهي، لاره دې ورک شي، لاره ورک شي، لکه سرفیان چې وایي شاست شاست. دا هماغه کیسه ده، دقه خبره ده. اوس بس لایه تناهي، هره خورکۍ اشپزه د جهنم نه لایه تناهي مسافه باندې ترن لرې شوه. فکر کې به هم نه راځي دومره بتی لري، دومره بتی لري چې بالکل هغه آثار به هم نه ګوري. او دا مزداق د حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو اړخ. بل اړخ ته راځو، دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. متاسفانه چې د ثانیې اړیکه پرې شوې. بل اړخ ته راځو. هو، دلته د الله جل جلاله کم اسماء الحسنا چې دي، صفتونه صحیح ده، په هغې کې مثلا رحمان دی، رحیم دی، غفار دی، قهار دی. دا الله یو صفت دا دی چې نه څه خوري او نه څه څکي. دا د الله صفت دی. بله. الله پاک کله کله د علم دا یو بنده ته ورکړي، عالم ته نه جوړ کړي، بیا ورباندې نوم کیږي چې العلما ورثة الانبیاء. هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون، ځکه دا الله یو صفت شما الله دغه دوی ته ورکړه علم. چې څومره د علما او صفتونه دي، خو دا علم حاصلول دا تقریبا کم از کم لس کاله، اته کاله، شپږ کاله نه کم نه کیږي چې یو سړی غواړي چې په حدیث او تفسیر باندې علم حاصل کړي، او هغه نه دا اصطلاحي او عرفي او عالم ته نه جوړ شي، ځکه د الله یو صفت. خو روژه کې هر یو روژه دار ته الله دا خپل صفت د نه خوړو نه څکو ورته ورکړي، هر سړی دا. نو داسې فکر وکړه چې هلته د علم څومره فضیلت دی، خو په اته کلو کې یو سړی ملا کیږي، لس کلو کې. دلته په یو میاشت کې هره ورځ دیرش فرصتونه دي، نه ویش فرصتونه دي چې دا د نه خورم نه څکم دا د الله خاص صفت دی. دا اوس بنده کې راغی، دا دا صفت الله جل جلاله دې بندګانو ته ورکړه. نو دلته کله چې بندګانو ته دا صفت ورکړی شي، نو الله پاک جل جلاله باندې دا علم ته ولې دا فضیلت دی، ځکه د الله علم چې د بنده ته الله علم ورکه، نو د الله د علم دا فیوزات او برکات د بنده ته متوجه شي. بله. نو مقام دومره اوچت شو. دارنګې روژه دار ته دا الله خاص رحمتونه متوجه شي. معنا دا چې د الله خزانو کې متفاوت خزانې چې دي، ډول ډول، رقم رقم، ګوناګون چې ورته وایي اقسام، د دې خاص برکتونو یو شمع یو ذره الله پاک د روژه دار ته راخوشي کړي. بله. د روژه دار باندې ځکه ملائکو ته اوس الله جل جلاله یباهی بهم الملائکه، ملائکو ته الله فخر ورخی د دې بندگانو. مثلا الله د دې ملائکو نه پوښتنه کوي چې دا زما بندگان د ډوډۍ ته ناست دي، اولاد ما د نوم د تکبیر آواز نه دی جګ شوی، ولې نه خوري؟ ځکه الله ستا اجازه ورته نشته ده. خزان الله وی تاسو ټول ملائکه په دې شاهد اوسئ چې دا ما وبخل، دا مغفور شي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په هر شپه کې دا الله د پاره عتقا آزاد کړی شوي خلق دي د جهنم نه، او علت پکې دا دی چې دلته یو صفت د الله جل جلاله دي تور کړی شي. مننه. نور برخو ته مرزو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. مهرباني. زما یو پوښتنه وه مدني صاحب، نه زه دا درې کاله کېږي چې تاکیف چې معدې لرم، روژه نشم نیولی. بیا اوس مثلا کوم فضلتونه یا ثوابونه چې دغه روژه کې فرضي و یا تراوی یا بل شی دا څو چې روژه نشم نیولی هغې ته هم دي یا که نه؟ زه بعض وخت ما اړتیا کېږم چې زه نشم کولی روژه ونیسم. بیا ما ته همدغه سوال ده چې الله سمه ده. ورور،
خبرونه ګوره هم دا اوس هم دغه موضوع ده او ستاسو پوښتنه هم دا اوس د مدني صاحب مخې ته ږدم. مدني صاحب مهرباني یو خو نور برخو ته خپل موضوع ته مرازو خو منځ کې به د دوه ورور پوښتنې ته ورشو چې هغه څوک چې مریضان دي روژه نشي نیولی دا هر څه فرصتونه یې د لاسه ورکړل او کشته ورته ښه او د موضوع مطابق پوښتنه ده. موږ کله چې ورزو سوره بقره دویمه پاره ته کله چې دا د روژه بیان کیږي چې الله پاک فرمایي چې شهر رمضان الذي انزل فيه القران ام دغه ځای کې الله پاک همدا موضوع ده ځکه حتمن بنده ته دا سوال پیښیږي فمن کان منکم مریدا او على سفر فعده من ایام اخر اغرب جلت عظمته چې په جوړ بندگانو باندې د صحت لرونکو بندگانو باندې روزه فرض کړي امدار جلت عظمته د مریضانو خبر عمل ته ذکر کړي بله فورا ورته عمل ته کڅوک مریض وی الله وی د روزه اخره د روزه تاسو ته د الله حکم دی ګوره مونږ ته چې الله وی چې روزه اونیسي مریض ته امدا خبره کوي چې اخره دوه د الله حکم دی اڅ کله به یو مریض د دې فضایلو نه محروم نشي د دې برکتونو نه محروم نشي ځکه مرز د الله له طرفه دی امغه الله د خوړلو دا اجازه ورته ورکړي خو خسته خبره پکې ده چې دا مرز د الله جل جلاله امتحان یا سبب د فضیلت ته ګوره د خدای د سروجي خوړې کنه مریض دی اوس دغه د دې سروجو ثواب الله د تورک بله دیر پاسیږي بیا یو وخت چې الله صحت ورکړي ډیر سروجي نیسي ډیر شغس شو د شپې ته دام چې دا د نن یو له صورت کې الله د روزدار ثواب ورته ورک دا حدیث ته د خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې صحت کې څو کم عبادت کړي روزه تلاوت تهجد ټول خدغه سړی مریض شو اوس هغه شانتي نشي کولای امغه رقم باندې په امغه ترتیب باندې عبادت نشي کولای الله پاک ورته دا صحت ثوابونه نوښته کوي مفتا کی ذالک فضل الله یوتی من یشاء دا قدی الله ورکړه دا نو مریضانو ته زمنګ زیره داده چې په اسلام کې ودا کار چیرته نه کوي چې نه امید چې مریضم روزانه لرنه نه دا فرصتونه تا ته شته کنه تا دوه چنده غټي وکړي او دا چې مریض د مرز ثوابونه تا ته خپل راځي او هغه سبا هغه ماجرونه دي اجرونه دي روزه چې تاند نه ودي دی روزه ثواب انده در کوي الله به صحت در کوي بیا به دا قضایی راوړي دا بل ثواب نو دا فضل نور علی نور علی نور دا لوی د دې د لپاره لوی ذخیره جوړېدلې او دې کې شک نشته نو د دې روړ په جواب کې خلاصه دا ده چې هیڅ مریض د رمضان د ثوابونو نه محروم نه دي نور فرصتونه درازو شي ښه درنګ اوس د مونږ رازو دې ته چې زمونږ هر نفس چې مونږ دا نفس وباسو دا نفس چې مونږ در خلینه وباسو دې ته چې مونږ طبي اصطلاح کې تنفس وایو نو دا زمونږ تنفس دا هر زی روح تنفس کوي دې کې شک نشته روزه کې اوس د دې بل کمال شو روزه کې دغه تنفس زمونږه الله پاک جل جلاله په جنتی مشک باندې بدل ک لخلوف فم مسائم خلوف امدغه بویته وای چې دا خپل ناراضي رسول الله فرمای علیه السلام چې دا د مشکونه او د انبرونه د اعلی شو او ملائکی د دین لذت وړي دایله بوی دومره اعلی شو د خپل انسان بس مې قیمتي شي ممدا ویل چې صرف دغه تنفس چې موږ خلینه د اکسیجن او زیو راځي دا چې موږ تنفس کوو دا بیرته چې راوباسو دا چې موږ تنفس کوو دا د الله ورکړه راک موږ ته خو چې موږ سره تماس ونیو بیرته چې وځي هغه په مشکو بدلیږي دا یو کمپنۍ شو کنه دا انسان bale ځکه دا نفس قیمتي کوي هوا خو د مفت الله درکړه او چې بیرته د خلینو وباسي دا پیغمبر علیه السلام خبره ده او دلته دا جمله چې نبی کریم کاراول د علیه السلام لخلوف یقینا یعنی کې شک نه کیسو لخلوف فم صائم خلی دروجه دار نه چي دي اطيب عند الله دا الله ته ډير خوښ دي سبحان الله وبحمده دا الله ته ډير خوښ دي د مشکونه د انبر نه او اوس اصلي مشک
قدرمن سیرس یو دانه اصلي مش پیدا کیږي تقریبا په لز زرا پنځه لز زرا باندې یو وړکی ششم نه پیدا کیږي اصلي bale نشته هغه متوسط چې ده پاتیا زرا کلدار چا کراچۍ نه راوړې وای عالم ته صحیح شو راځه وس د هر تنفس په دې کې وس ضرب کده مقایسه چې د هر تنفس ته وځي دینه وشي ش جوړیږي مثلا صحیح شو دا اتیا زرا شو نو یو انسان متوسط څومره تنفس کوي همدغه تنفس چې د روزه د سحری د پښمنۍ نه شروع تر اذان پورې دغه اندازه چې کې دا په زورګونو شو دا اوس ته د پیسو په مقابل کې حساب کړه دونه څومره دغه عظیم دی میاشتې ته واړه ولایت نه شو خا اوس هغه څوک چې ما مخ کې ویل چې هغه هم اشپزي کوله مثلا هم دا تنفس کوي دا اوس هغه سره ضربه و دا چې مون خالص دل تناست مثلا خلکو ته د دین خبره کو دا په دې کې محاسبه کا قدرمن شیر سره دا هغه فرصتونه دي چې مونږ هم دغه عنوان ورته کې خوده چې دا فرصتونه الله دومره زیات کړی چې زمونږ توان او د قلم د شمال لاندې نه راسي مننه علی کرلو السلام علیکم ورحمت الله ملک دین مسعود زموږه غوري السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه مې رواني وعلیکم السلام اوره څه جوړی الله دې خوشاله الحمدلله تاسو خاصې الحمدلله ما دوبۍ نه تاسو ولې موږ دې بیګه خانه کار کاوه د ورځې بس پراته وو ته مسجد المنزه په تریو باندې تجربه په تاسو کې ګل مسجد نه کوو نه دغه موږ راځو تر کې کیږي نو خوبونه خوبه کوي خې مزيدي شیخ صاحب سبحان الله سم ضرور پراونه ګوره شیخ صاحب را سره دی او ان شاء الله په دې به تفصيلي جواب درکې قدر مولوی دونکو لنډه د مال روچیر ته مزه لخ پرون سره پات شي درنو لیدونکو بیا هم ستوري مشه اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله اوه ستاسو غرازي خوري مهرباني بس هغه درته خو اړیکه دې پریشو شیخ صاحب راځو پدې کې خو نو خبرې ډېرې دي چې د قبلې دو فرصتونه څومره دي دا چې زیات شول ولې زیات شول اجرونه دي مسلمان ته ګټې دي او خصوصا زنانه په کې ډېر اجرونه تر لاسه کړي دي اوس راځو دې ته روزه په قمري حساب باندې چې سړی حساب کینو په نه هم میاش کې راځي د رمضان میاش او محرم الحرام چې سو ولې هلته سره او دادر مخ کوله محبوب صلی الله علیه وسلم چې د قدرمن سیرت صاحب د هر خبره د حکمتونو نه ډکه دوځه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاد فرمایله یو د حج په اړه باندې او یو د روزي او ځین نور داسې مسائل چې هر یو کې بیا حکمت ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من حج فلم يرفس ولم يفسق چا چې حج وکوغه کې رفس او فسوق نه یي مطلب هغه الله ولا ابن په ترتیب سراجو کې وې د بدشه د ګنانه اوزي کيومن ولادته مو له کسنګ چې مور نوې دنیا تر وړې دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم در فشانی او د خلی مبارک نه پیغام وته bale اوس چې کړه د تیاری راوته او پاس مزلونه شروع شو نو چې کله د مینا د نقشه او کتله دا د مور د رحم په شان ده چې مینا نه مزدلفه ودسي دا لکه څنګه د رحم شکل د چې انسان په کې جوړیږي دا د مینا کې د اخیری مراسم د حج د تخلاصي کې نبی علی السلام معجزه یعنی سوار الله سوا کاله بعد خلکو کشف کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایل نو التم چې کله د حج موسم ختميږي یا جمرات چورې ختميږي غیژن چیزي د شل کې دنیا کې چې نه د رحم نه راغله دنیا ته بس دنیا کې معصوم بهز ګناه نه لري او هغه یو رحم شکل لري رحم نه وته وته او کنه همدا په همدې د پاره ځکه نبی هم د تشبیه دې د پاره کړل دنیا دنیا اوس په پوي شو یعنی سوار له سوا کال بعد معجزه قولی د رسول الله سلام ظاهر شو درنګي د روزي په حق لباندې همدا خبره شوه د سی پاکي کې سړی د غنه ګنا لکه څنګه چې مور نه وي دنیا ته راغلی وي نو د مور نه دنیا ته راتک نه میاشتونه کې کله چې یو ته یو ماشوم د مور په نس کې رحم کې نه میاشته راي د الله حکمت ته ګوره ځکه دا دین جوړ دغه سي دي چې دا خرافات تخمین نه دي دا سنجیده کار دي معنی نو د محرم الحرام نه راوخله او محرم الحرام سفر المزفر جمادی اول جمادی اخر ربیع الاول ربیع الثانی دغه ترتیب چې جو رجب شعبان نو رمضان نه هم میاشت
نو چې دا دام لکه دغه په هغه ترتیب باندې الله پاک دا نظام د شي جوړ دی. دا زموږ دین الحمدلله د قران کریم ترتیب د نبی علیہ السلام مبعث او دنیا تر اتلل چې حیران بشي که په هر ټکی کې سړی فکر وکړي دا د حکمتونو لامل مال مال دی. نو ځکه نه هم یاشوه چې ماشوم د مور په نس کې نه میاشته پاتې کی. مننه شیخ صاحب. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. ماشاءالله زموږ غاوري اور ما جناب مولوی صاحب ماشال محمدی من قرباغ نه تماس کیو ډیر ستړی مې شه مهرباني او خیر دې مولوی صاحب خو خو صد کنه روزه په خیر دې الحمدلله خوشاله اوسې مهرباني پښتنه وکړو او خیر دې مولوی صاحب زمونږ په کورنۍ کې زمونږ مور ده دغه 15 کاله روزه خوري دغه پاره مال کوم ته معلومات راکې ولی روزه خوري او مریض د ټکل د تیروجنی چې ډاکټر هغه د هغه ورکیږي د هغه لپاره ډاکټران نشي کولای چې د دال په دغه وخت کې د هغه ورکیږي نو څه باید تاسو پوښتنه چې څه چې موږ څه وایو په کیرور او موږ وایو چې ته معلومات راکې د پیډیا ورکو سره کوم کار وکړو نو پیډیا موږ نه ورکړې اوسه پورې پیډیا ورکو مال څه پیډیا ورکو کال په کال مالټانه مې معلومات واخلو سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب پدې اړه معلومات چې شیخ فرازل د لږو پښتنو ته صفيه پښتنه د زمون کور کې مریض دی او دویمه پښتنه ته راځو غدا وی چې کور کې مریض دی او یعنی نفاس د نفاس مو د سلوي خرزه ده سلوي خرزه د کثیر ته په دیش دو دیش درې دی سلور دیش کې پاک شي خزه روزه نیول شي دا خبره تکرار او واضح باید وایو د مرز باندې ډیر دا سخوین د دې چې غویل او بالو به پروا پات کی یو دا لوی جرم ده د حیز ادنا او اعلا دا دواړه معلوم دي چې درې ورځونه کم حیز نشته او لسونه زیات د نفاس په حق له خسري حکم زمنګ د دین داده چې نفاس هغه وینا چې د ماشوم د تولد او ولادت او پیدا کېدو نه ورستو راځي او اکثر د هغه 40 یوما تلوي خوځي ولا حد لعقله او د هغه کمه ته شریعت کم مشخص انداز نه دی ټاکله حتی د سیمه چې دوه ورځې بعد بنه بندیږي نو نور د شراوه درې ورځې بعد تر شل اکثرا شلو کې بند شي نو دی وخت کې چې شلو کې وینه بند شو مرز بند شو او د زنانه باندې واجب او ضرور او فرض دی چې نو خپل عبادت مختبوزي غسل وکي روجبم نسی او د مزبم کوي نه دته حلال شو یعنی جوړه شو جوړه شو خو زمنګ په ټولنه کې اصولداري تر سو پورې څلويختي پورې نه دی د منځونه نه کوي ځینې داسې کسان او دا لوی جرم دی دا د دین نه خبري مونږ مسؤل یو مسؤلیت مونږ مسلمانان ته دی چې په دین کې نه خبري به عذر نه دی دا خو ضرورت دی دین دی چې به دې باندې باید پوښ بنا ان نو هغه زنانه چې د سلوي خورزونه مخ کې په هر ورځ باندې چې د دې وینه قطع کیږي فورا باید غسل وکي او خپل منځونه وروجه فوزي پښتنه ده کارزاری ونه ختمي دا هم زمونږ د ټولنې یو ډېر مشکل دا خو واقعا نشته دې کې شک نشته که څو غواړي چې د دې قرضداري ختم شي یو څه چې په لاس کې لري مثلا لیول کروپې قرضدار دي خو دې په کور کې سل روپۍ لري مثلا د سل نه یو روپۍ د الله په لار کې ورکړه دا یو کار کوي چې نور را جذبي او غي سره قرضونه ختمي کی او هغه دعاګانې په کوي کم چې معنویات دي اغه دعاګان د پاره چې یا حي یا قیوم برحمتک استغیس یا حي یا قیوم برحمتک استغیس او هغه مخک خبرونه کې ونسخه مونږ ویل او الحمدلله چا چې کړي وغه ونم مثبت اثرات دي چې د جمعې مانځنه بعد تر مازیګره پورې همدا حدیث مبارک دی تکرار وای چې اللهم اکفینی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عن مسوا بل پختنه ده بندیان لرو نه خوشی کی اغه د پاره خو د یونس علی السلام دعا تجربتن ثابت ده چې یو لک او ډیر زره کرتا د کور کورنۍ دا وظیفه واخلي هر سړی مثلا 2000 بدا وي 2000 بدا الله زره دا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين هغه بندي خانه چې دروازه یې نه درلوده او په داسې خطرناک ځای کې چې د مایی په خېټه کې هغه په دریاب کې قاره دریاګ بیخ د دریاب کې الله تعالی جل جلاله بندي کا الله وایي چې دا کا چیرته تسبیح نه وای ویلې یعنی دغه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين للبث في بطنه الى يوم يبعثون اخري ابدي مې قیتو
ابدی ته قیامت پوری قید مېربان خیزو خود د سیاسي ویل الله وی چې هغه نور د قید ختمې دو هغه اجازه نامه اعلان ورته وشو چې راوځه نو لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين په کثرت سره دا وایي مننه عبد الله وی چې پلار ته زکات ورکول شي خپل زوی د زکات مسله مونږ بار بار ویل دا چې فرو اصول باندې زکات نه کیږي دا معنی چې پلار د زکات نه غیر د اولاد په مال کې حق لري چې نه پقې به ورکي بل پښتنه زکات به نه خلاصې هم دې دا ورته هم دا چې پیسې مثال زکات لپاره به لیکي شل زر روپۍ زکات پکېږي دا بالکل د دې شل زر نه په بچو خرچه کوي نا قطعا نشی کولی پا اولادونو مسیانو او پا پلار و مور با نشی کولی دا دا مسکین فقیر او دا مستحقینو حق ده مستحق یا مستحق یسرا خوروی جی زمان لور دا لگ عصبی توازونی ویخنه ده دولس کلنه ده خو زا چی گورم روژه پی لازم شوی ده خود سی دیر را نپویگی چی دا روژه سنگ باید و ساتل شی پا دغی بانده نپویگی نو سنگ و گو پا دی روژه و نیسو زمان کتابون دی دیتا اصول فقه وی خصوصا دا زمان حسامی چی ده اخری بحث پا عوارز و بانده که دا بیا وارث تقسیمی زین سماوی دی زین مکتسبه دی هغه چې مکتسبه دی هغه بل بحث کم چې سماوی دی د الله له طرف نه پاغه کې یو امده غدې چې توازن برابر نوي صفه وی یا جنون وی یا نور څه تکلیف وی چې هغه مکمل ځان نشي کنټرولولای هغه نه پويږي نو دا بیا هم زما خو مشوره ده چې په دې خروجه نشته ځکه چې توازن برابر نه وي خو بیا د دغه توازن برابرواله نه برابرواله د دې اندازې خو ډاکټر خو کولای شي او د کلی کې کوم عالم د وای سره مشوره وکي خو زمونږ کتابونه عام د کلی کې څوک دغه سي حالت کې وي هغه د مانزه او دروځې نه معاف دي بل په خپله د وکاله چې حاضرې ته زو په هغه د رګه چې ګونګ انسان مړ شوی دی دا زمونږ پراتک پوي ګونګ کېدې شي د دې کې وسو دوی څه د سیول ښا دغه موضوع ته باید لږ دقت سره متوجه شو دا څوک چې مردي دنیا نه تللی دي دا د انبیاو نه راوهله تر عادي شخص پورې دا ټول مراتب لري نو اصول دا دي چې څوک زی او قبر ته کاغه ګونګ ویل ته قبر کې مړ وی که خون وی او کډون وی زینې مړی الله د قدرت ورکی چې دا خبره ورته واوري او دوی پوښتنه چې زما زائر یا د زیارت راتلونکي څوک دی زین مړی داسې دي چې هغوی که جوړ خلوي په دنیا کې خوالته د قدرت ده اورېدو نه لري الله تا ته سلب کړی دی هغوی په خپل جنجالونو باندې وي نو زین مړی زین خبرې په زین اوقاتو کې اوري معنا دا چې هر مړی نه خو هره خبره نه چاسم ته به قصې کوي هغوی به ورته ته غوږ نیولی دیره کې غوزانه چلاړ شي ته خپلې قصې کوي او دا او هر وخت هم نه ځینې اوقات داسې وي چې الله هغوی ته دا قدرت ورکړي چې د دې ظاهر سلام او خبرې واوري رازو د ملک دین مسعود په پښتنه ته د شپې کار کوي دوبه کې اوسېږي هلته زمونږ ډېر هیوادوال دغه سې د شپې کار کوي د ورځې بیا ویده وي سهار نه تر یوې دوه بجو پورې به روژه هم څنګه ده روژه خو وشوه د روژې سره سره د دوی څو ثوابونه لایق تناهي یو ثوابونه خو دا دي چې دوی د حلال نفقې تلاش پسې تللي وو دا یو عبادت دی په روژه کې بیا دغه خوب د دوی دا په عبادت حسابېږي مزې وکړي ځکه یو فیلسوف ویلی دی چې د نبی کریم علیه السلام په حق له خبره کوي وایي نبی علیه السلام داسې یو رب نه پیغمبر دی چې هغه د خپل بندگانو چلاویده دی په عبادت حسابي چې دا غي زور څوک نه لري هغه بندگان چلاویخته غوینه ولا غډیر هغه پکا مزه دی وګړي ملک دین نور ته مبارک وي دا اجرونه اخیری پښتنه ماشال محمدی وي زمنګ مور د 15 کال کیږي چې روزه خوري مریض ده نو ودا مجرم هونه ده مجرم هم نه ده او د خبر هم د پاره کړی چې نور خلک واوري ځکه دوی چې موږ فدیه تیار ورکړي مسله ورته معلومه ده نو دوی و فدیه ورکي نو دا مجرم نه بلکې موږ مخکې ویلې چې مریض د پاره د روزه دار ثواب شته مننه شیخ صاحب د خبرونه د پای شي بيدل تاسو مننه قدر مند سلام ماشاءالله ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه په لوی او مهربانه رب سپارو هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله هر ورځ ماته لا لدلمو مننه